باندې صلوات او سلام وای نو نبی علیہ السلام ډایرک پخپلا بذات اوري هر تعبیر چې کوي ملائکه ته پکې ضرورت نشته په زور وای کپوروی وای نبی علیہ السلام یل ته پخپلا اوري او د اتفاقی د اهل سنت والجماعت په مابین کې فتاوی رشیدیه صفحه 155 کتاب العلم کتاب العلم عنوان داسې ده اهل قبور سی استعانت عنوان داسې ده اهل قبور سی استعانت زدم کړه هدایت ولا اولکم سماع الموتى دا تعبیر وکي چې ثواب موشي سماع النبي صلى الله عليه وسلم عند القبر دي کې اختلاف نشته ښه د اتفاقی ده او د اهل بدعت و مماتیانو پنجپیریانو پتریانو چتروړیانو د دوی په نیز باندې څوک چې د سماع النبي عند القبر قائلینی نو دوی ورته مشرکان وایي نو ټول امت مشرک کړو نو خلق وای تاسو اختلاف جوړوي مونږه جوړو که هغه څوک جوړي چې ټول امت ته مشرک وای چې ټول امت ته مشرک وای اختلاف هغه جوړي تاسو مزان ته دیو باندېان وای مونږ هم دیو باندېان وای راځي په فتاوی رشیدیه حل کو کنه دا مسأله فتاوی رشیدیه د دیو بند کده بریل ده دیو بند کده او په دې فتاوا کې دی چې د اهل سنت والجماعت د ټول محدثینو د مجتهدینو د علماو په مابین کې په دې اتفاق ده سماع النبي صلى الله عليه وسلم عند القبر او دا یو حواله نه ده که غواړي ستړی به دې کوم په دې حوالو دیوبندینو تا خلاف فتوی زمانه غواړي چې سماع النبي صلى الله عليه وسلم عند القبر ثابت ده په شرط سره هغه قاسمین نو توسي ابن را شروع کا تر اشرف علي تانوي او تر مفتي شفیع سی به پوری نومې ته یادوه فتوا زمانه خلا چې دې هر یو ویلي دي چې سماع النبي صلى الله عليه وسلم عند القبر شته ده نو دا اتفاقی ده دا یو یوازې ما درته یو حواله ذکر کړه نورې خو لا متناهی دي دوهمه سما فی الجمله ده د عامه مړو سما فی الجمله مې اتفاقی ده ګوره د دې رحمان بابا په ادیره کې چې کوم مړي دي د دوی سما فی الجمله مې اتفاقی ده سما فی الجمله تفصیل درته بیا زه کومه سما فی الجمله دا معنی چې په منصوصو ځایونو کې لکه هلته چې ورشي سلام پې واچې نو دی اوري دارنګه چې کله مړی خخ کې خفق النعال اوري د پخو کشار اوري هغه حدیثو کې چې د کومو سماګانو ذکر دی دې ته سما فی الجمله وایي زده مکړو نو سما فی الجمله ګوره اتفاقی ده په دې کې اختلاف نشته حافظ ابن کثیر رحمه الله فرمایلی دي چې په سما فی الجمله باندې د سلف صالحینو اجماع ده او دا وایي په تواتر ثابته ده تفسیر ابن کثیر جلد 3 صفحه 404 دی مماتیان پنجپیریان پتریان چتروڑیان بداتیان دوی د سما فی الجمله قائلینو تم مشرکان وای دا دو قسمه سما شو دریمه سما عن داخل القبر من النکیرین و غیرهما من الملائکه یعنی د نکیرینو د سوال او د جواب سما یقینی ده کله چې مړی په قبر کې تاسو خخ کوي او خلق ترینه را واپشي نو دې ته دو ملائکه راځي دې ته نکیرین وای نکیر او منکر دا دو ملائکه ورته راشي او دا په دې قبر کې کی نه ورنه پښتنه کوي من ربک مړې واوري جواب ورته ورکی چې ربي الله بیا ورنه پښتنه وکي و ما دینوکا مړې واوري جواب ورته ورکی دین یل اسلام بیا ورته دا ملائکه وای چې ومن نبیوکا مړې واوري او جواب ورته ورکی نبی محمد صلی الله علیه وسلم د دې په باره کې ما څه صریح قول د پنجپیریانو پیدا نه کړو چې دا دوی څنګه غني جایز غني کنه جایزه دا خو په تواتر ثابته ده کنه عوام هم دا مني او علما هم مني چې دا د نکیرینو خبري اوري نکیرین د عالم البرزخ افراد نه دي د عالم الدنیا افراد دي دا نکیرین مړ نه دي عالم البرزخ کې نه دي دوی عالم الدنیا کې دي او دا مړی چې د عالم البرزخ کې دی نو د یو عالم نه د بل عالم خبره واوري ده دا هم غالبا اتفاقی ده دا به پنجپیریان هم مني سلورمه عامه سما ده عامه سما یعنی په غیر منصوصو ځایونو کې د عامه مړو په سما کې اختلاف دی لکه تاسو چې اوس د رحمان بابا مقبرې ته لاړ شئ او د دې مړو سره خبرې وکړئ سلام چې پی واچوئ سلام خو به اوري دا خو سما فی الجمله ده سلام مو اوري د سلام نه بغیر نورې خبرې چې دې مړو ته کوئ دا اوري کنی اوري نو په دې کې اختلاف دی مولانا رشید احمد گنگوہی رحمه الله فرمای چې دا اختلاف بیا د صحابه کرامو د زمانی نه را روان دی صحابه کې بعض ویل چې اوري بعض ویل چې نه اوري ګوره خلط المبحث نه کوي چې دا اول نه دز ور کوي چې سمع الموتا کې اختلاف دی دا دریو کې اختلاف نشته ګوره ها
بعضی استادان دا ول نه ډز ورکی وې سمع الموت خو اختلافی ده دا ولې چیړي دا درې اختلافی نه ده دا درې چې څوک نه مانی بدعتی ده گمراه ده دوال او مدل ده منځور پسې مکروه تحریمی ده دا اول درې چې نه مانی سماع النبی عند القبر سماع فی الجمله او سماع النکیرین دا چې څوک نه مانی د کفر خطر ده دا درې لری کا دا څلورمه کې اختلاف ده نو محل د خلاف به بیانوي ښه داسې به نه وایي چې سماع الموتا کې اختلاف دی مطلقا مه وایه دغه څلورمه کې اختلاف دی نو دا څلورمه په دې کې د صحابو ټیک د اختلاف دی د تابعینو اختلاف دی او د دیوبند اکابرم په کې اختلاف دی حتی چې شاه منصور بابا رحمه الله د مترجم قرآن کې هم د دې نه انکار دی د څنګ کې لیکلي نفي د سماع الموتا هغې حاشیه کې وګوره شاه منصور بابا هم نفي لیکلې ده نو په دې کې اختلاف دی او دا اختلاف کې مثبتین دي که نافین دي دواړه اهل حق دي په دې کې به چیړ نه کوئ او نه به یو بل ته د تدلیل او د تفسیق نسبت کوئ ځکه دا د تدلیل او د تفسیق نسبت بیا تر صحابه کرامو پورې معاذ الله رسیږي نو دا په دې درېمه کې دا اختلاف دی ښه په دې کې ما درته ویلي د صحابو هم اختلاف دی د تابعینو هم اختلاف دی حتی د دیوبند اکابرو هم اختلاف دی او زموږ په اکابرو کې ډیر لوی نږدې په اکابرو کې شاه منصور بابا رحمه الله تیر شوی دی دم د ده قرآن شریف کې هم نفي د سماع الموتا د دې څلورمې سماع الموتا ده نو کفایت المفتی جل اول صفحه دوه کې لیکي چې دا د صحابو د زمانې نه اختلافي ده مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله فرمایي چې دا د صحابو د زمانې نه اختلافي ده نو موږ دا اختلافي ګڼو مثبتینو ته هم اهل الحق وایو نافیینو ته هم اهل الحق وایو پنجپیریان مثبتینو ته مشرکان وایي دې ټکي کې زموږ سره په دې کې اختلاف دی په نفي کې اختلاف نشته موږ وایو نافیین شي مشکل د سره نه لرو څوک به مثبتین څوک به نافیین پنجپیریان دې هم نافیین شي نافیین دي د دیوبند ډېر اکابر نافیین دي مشکل نشته خبره په دې کې نه ده چې تاسو نافیین یی خبره دا ده چې تاسو تکفیر کوئ د هغه چا چې څوک مثبتین دي موږ مثبتینو ته هم اهل الحق وایو نافیینو ته هم اهل الحق وایو پنجپیریان څه کوي مثبتینو ته مشرکان وایي معاذ الله نو دا د شرک فتوی صحابو پورې لاړه که لاړه صحابو کې د سماع الموتا قایلین شته تابعینو کې شته جمهور امت کې شته بلکې جمهور دا وایي چې سماع الموتا شته دا مثبتین جمهور دي خپله پنجپیریانو هم لیکلي چې دا مثبتین جمهور دي زه به درته حواله درکم نه دا حق کې مثبتینو ته جمهور ویلي دي ندا حق جلد دو صفحه پینځاتیا د پنجپیریانو کتاب کې لیکلی دی چې په دې څلورمه سماع الموتا کې اختلاف دی خو د جمهور مسلک هغه د مثبتینو دی او دا د نافیینو مسلک د بعضو دی نو دوی دې جمهورو ته مشرک ویلي کړي او دا مشرک یو ځای کې نه دی ویلي بلکې بیا بیا یې ورته ویلي دي د دې تکفیری ډلې د دې پنجپیریانو چتروړیانو یو ډله پکې چتروړیان دي مماتیان دي شپېته ډلې په دوی کې هم جوړې شوې ده د برېتوانو ډله څه نومېږي ده نوې نومې په ځانې خې ده که همغه زوړ نوم استعمالوي اوس پکې چې دا دوه ډلې جوړې شوې دي خو دوی کې هم ډېرې ډلې دي دا د دوی په نیز باندې څلور ځلې دوی دا فیصله کړې ده او دا فتوی ورکړې ده چې مثبتین د سماع الموتا وایي معاذ الله مشرکان دي اوله فیصله د دې پنجپیریانو په 1901 هجری کې وشوه د دوی مقننه مجلس کې ناستلو او په دې فتوا ورکړه چې قائلینو د سماع الموتا ته مثبتینو د سماع الموتا ته کافرانو وایو که مشرکان ورته وایو د دوی خپلو کې په دې اختلاف راغی بعضو ویلي چې دوی ته به مشرکان وایو کافران به ورته وایو بیا بعضو پکې دا ویلي چې که دا د شرک او د کفر فتوا ورکو د کفر فتوا ورکو نو وای بیا خو امام بخاری رحمه الله معاذ الله کافر کیږي ځکه هغه خو باب لګولی دی باب المیت یسمع خفق النعال نو که مثبتینو د سماع الموتا ته کافرانو وایو نو دا د کفر نسبت خو به امام بخاری ته وشي هغه خو باب لګولی باب المیت یسمع خفق النعال له دې وجه نه د دوی اتفاق په هغه فتوه کې په دې راغلو 1901 کې د دوی مقننه شورا دا فیصله وکړه چې مثبتین د سماع الموتا مشرکان دي کافران دي مثبتین د سماع الموتا وای کافر دي اختلاف یو نو اوس ګوره وای مثبتین د سماع الموتا د دوی په نيزه کافر دي نو دوی کې یو مولا ده هغه داسې ولکه ابو جهل
او دا نور داسې دی لکه اوبی ابن سلول. اوبی ابن سلول په خوله څه نه وایي، زړه کې چې کومه خبره ده په خوله نه راوباسي. وایي مثبتین د سماع الموتا کافران دي. په مثبتینو د سماع الموتا کې امام بخاری شته که نه؟ خو په نوم یې نه یادولو چې امام بخاری را معاذ الله کافر دی، په نوم یې نه یادولو. او په زمن د قضی کلی کې ورته ویلي چې مثبتین د سماع الموتا کافران دي. نو دوی کې یو دی احمد سعید ملتانی، احمد سعید ملتانی کتاب یې لیکلی قرآن مقدس بخاری محدث، ده ویلي چې په دې کار نه کېږي، په دې شف شف چې مثبتین د سماع الموتا کافران دي. نو امام بخاری څنګه شو؟ وایي داسې نه کېږي. وایي صراحتن ووایه، فتوا یې دا ورکړه دغې خبیثه چې امام بخاری معاذ الله کافر دی. ویډیو هدایت الله سره شته، بیا یې ورځ وغږوه، بلې جمعې ته راوړه چې تیاره دلته ما سره یې تیاره که نه، اوس یې را پیدا کول ټیم غواړي. تا سره شته؟ تیاره ده سره شته؟ تیاره چې ته ماته راواړوه. نو امام بخاری ته معاذ الله کافر وویلي، ډایرکټ د ده فتوا دا ده. نو دی د ابو جهل په شانو خبره ښکاره کړه، او دا نور پنج پیریان هم ورته کافر وایي خو نوم یې نالي. نو 1901 کې د دوی دا فتوا شوه. بیا په 1406 هجری کې دا 1901 عیسوي وه، په 1906 دا 1901 وه، او په 1906 په 10 اکتوبر د دې بدعتیانو پنج پیریانو چتروړیانو هر نوم چې ورته اخلی، دوی ځان ته اشاعتیان وایي. نو د دې تکفیریانو مقننه مجلسه په قایلینو د سماع الموتا د کفر فتوا بیا ولګوله، او په دې فتوا د دوی د دې مشر طاهر پنجپیری دسخطم شته چې مثبتین د سماع الموتا کافران دي. د مولوی عنایت الله ګجراتی دسخطم پیشته، د مولوی محمد حسین نیلوي دسخطم پیشته، د مولوی خان بادشاه ابن شاندیګل د ده دسخطم پیشته، او د احمد سعید ملتانی دسخطم پیشته چې مثبتین د سماع الموتا معاذ الله کافران دي. بیا یې فتوا ورکړه، دا یې دویمه فتوا وه. دریمه بیا په 1902 کې د دې تکفیریانو مقننه مجلسه چې کومه فتوا صادره کړې ده، نو په هغې کې قایلینو د سماع الموتا ته مشرکان ویلي دي. د مخکنیو کې ورته کافران ویلي وو، په دې دریمه کې ورته مشرکان ویلي دي. په دې دریمه فتوا یې د دوی د دې موجوده امیر طیب معتزلي دسختم شته، د عنایت الله ګجراتی دسختم شته، د محمد حسین نیلوي دسختم شته، او د احمد سعید ملتانی وغیره دسختونه هم پې موجود دي. نو قاضی عصمت الله اشاعتی به ویل چې دا د کفر او د شرک فتوا یوه ده. دوهمه د اولی وضاحت دی، خص کم جهان پاکه 16 نمبر صفحه د پنجپیریانو کتاب دی. دوه فتوی د کفر وی، دا درېمه فتوا یې د شرک ورکړه. دارنګه د پنجپیریانو بل کتاب دی ماهنامه صراط مستقیم نغمه توحید، دا د دوی کتابونه دي. په دې ټولو کې لیکلي دي چې مثبتین د سماع الموتا مشرک، اولو دو فتوو کې ورته کافران ویلي، په دې درېمه کې ورته مشرکان ویلي. بل طرف ته بیا په ندای حق جلد 2 صفحه 15 کې لیکلي دي چې مثبتین د سماع الموتا جمهور صحابه دي او جمهور علما دي. نو جمهور ته کافر او مشرک ویلي. امام بخاری مطلقاً د سماع الموتا قائل دی. نو دا تکفیر ګوره ټول پنجپیریان کوي خو نومونه نه اخلي. او احمد سعید ملتانی پکې د ابو جهل پشان، ابو جهل ښه خو پکې نشته خو بد او بدتر کې خبره ده. اوبی ابن سلول بد کافرو که ابو جهل بد کافرو؟ اوبی ابن سلول منافقو، د منافق کفر بدتری، ابو جهل پخکاره کافرو. احمد سعید ملتانی د ابو جهل پشانو، پخکاره خبرې ښکاره کولې، پټې نه کولې. هغه به ویلي دا ټول کافر دي، حتی د امام بخاری په شمول ټولو محدثینو تم ویلې. اخیر ډیر ګرم شو، وای دا پنجپیریان چې پخکاره نه وای، وای دام کافر دي. احمد سعید ملتانی په دې خپلو هم بیا فتوا ولګوله چې دا ولې منافقت کوي، پخکاره خبره کوي. مثبتین وای د سماع الموتا کافران دي او مشرکان دي. نو امام بخاري څه دی؟ په خوله ووایه که نه، ته راوړه ولو خاطورې رواب وړي زه خیر دی. صراحتن داسې لیکلي وای صحیح البخاري، دا وای کم کنجر او بې ایمانه دا کتاب لیکلی، دا د ده الفاظ دي. ویډیو کې ښکاري او پنجپیران هم تینه منکر نه دي. خو بیا به ته راواړې بلې جمعې ته. نو د امام بخاری په باره کې ډېرې ګستاخیانې کړې دي، هغه بیا تاسو ګورئ. دوه کتابه ځان ته والی، یو د ده کتاب دی قرآن مقدس بخاری محدث، یو دا کتاب دی، او یو بل کتاب د دې په خلاف دفاع عادلانه دفاع، دواړه سره ګورئ.
خلاصه دا شو چې اوس سپای صحابه والا بازی مرګری داسي وای دا دغه ماشا الله پیدا دبل خدر حیات ہوا حیثیت میں نے بتائی سب سے پہلا نمبر قرآن کا ہے جبکہ آل حدیث قرآن پر روایات واقع مانتی ہیں اس کی آپ کو شاید یہ سمجھ نہ آئے میں اس کو چند مثالیں دے دیتا ہوں قرآن کریم کا یہ مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحی پر سب سے پہلا نو د سمع الموتا په بار کې څلور مسلک شو کنه دا اوس مسلمان دی و امام صحیح البخاری معاذ الله و کم کنجر او بیمانه لیکلی دا د پنځ پیرانو د مقننه مجلس مشر دی او دا نور د دې بریتو خبرې پکې دي چې بخاری پسې بدردوی دا بل خدیر حیات پنجابیم پسې بدردویلی دي صحیح البخاری پسې ځکه هغه د سمع الموتا قائل دی ما نو د سمع الموتا خبره واورئ د سمع الموتا د پاره د جمهور دلایل د مماتیانو پنجپیریانو چتروڑیانو پتریانو مشهور کتاب دی ندای حق جلد دو صفحه پینځاتیا په دې کې داسې لیکلی دي خپل پنجپیریانو لیکلی ابن تیمیه رحمه الله وای د سماع الموتا قائل دی ابن القیم رحمه الله د سماع الموتا قائل دی ابن عبدالهادی ابن حجر سیوطی نووی قاضی عیاض المحدث عبدالحق الدهلوی مولا لقاری وای دا د سماع الموتا قائل دی او هم دا د جمهور قول دی نو چې د جمهور قول دی ظالمانو تکفیری بیا ولی کوي دا د جمهور قول دی نو د جمهور د پاره دلیل اول دلیل د مشهور حدیث دی تاسو اوریدل دی په مقبرو باندې امامان بیانې د بخاری شریف حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی العبد اذا ودع فی قبره وتولی وذهب اصحابه د دنه شواړه ولې شي او مرګری ترینه لاړ شي حتی انه لیسمع قرع نعالهم مړې د دوی د پخو کشارې اوري اتاهو ملکانې نو په دې ټیم کې اتاهو ملکانې دې مړي ته دوه ملایکې راشي دې ته امام بخاري رحمه الله باب لګولی دی باب المیت یسمع خفق نعال خفق النعال او په موارد الظمآن کې ورته داسې باب لګولی دی ان المیت لیسمع خفق نعالهم اذا ولوا مدبرین او په شرح سنه کې ورته داسې باب لګولی دی ان المیت یسمع حس النعال اذا ولوا عنه الناس مدبرین نو دا یو دلیل د سماع الموتا دا خو مشهور اوریدلی کنه چې مړی د خلکو د پخو کشارې اوري حافظ ابن حجر رحمه الله بیا په دې کې تحقیق کوي چې دا د جمهور قول دی مولا قاری رحمه الله هم د دې حدیث لاندې تحقیق کړی دی د حضرت بریده رضی الله عنه روایت دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یعلمهم اذا خرجوا الى المقابر رسول الله صلی الله علیه وسلم بدوی ته تعلیم ورکولو چې کله تاسو مقبرو ته ووتلی فکان قائلهم یقول فی روایت ابی بکر السلام علی اهل الدیار وفی روایت زهیر السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله للاحقون اسال الله لنا ولکم العافیه مسلم جل اول صفحه 314 کتاب الجنایز دا په ډیرو احادیثو کې دا مضمون راغلی دی چې کله تاسو مقبرو ته لاړ شئ نو په مړي باندې سلام واچوئ نو تاسو چې کله په مړي باندې سلام واچوئ نو دا مړی بس تاسو سلام اوري او که به نه اوري نو د عبدالله ابن عباس حدیث دی په دې کې صریح دی چې هغه اوري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم د مدینې منورې په قبرونو تیرېدو فأقبل عليهم بوجهه نو ورته مخامخ شو په خپل مخ مبارک
فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأسر. نو پیغمبر علیہ السلام با پدی مولو سلام چولو او پیو حدیث کی پدی تسرید عبداللہ ابن عباس فرمائی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی ما من احد مر بقبر اخیه المؤمن کان یعرفه فی الدنیا فسلم علیہ الا عرفه ورد علیہ السلام. نشت دے یو مسلمان چ دبل مومن پ قبر بانی تیری گی او پدی دنیا کی د پیجندو او دے ور بانی سلام واچئی مگر دا مڑے پیجنی او د سلام جواب ورته ورکئی. الاستذکار جل اول صفحہ 153 نو پدی ټولو حدیثو کی راغله چ مڑے اوری او دا مڑے دته د سلام جواب ورکئی. نو یو دلیل دغه دی او د دې لاندې شارحین بیا لیکي شرح د مسلم للنووي جلد 2 صفحات 3 او دارنګه مجموع الفتاوى جلد 4 صفحات 9 په دوی کې ابن تیمیه رحمه الله او امام نووي رحمه الله لیکلي دي چې دا مړی دا سلام اوري او د سلام جواب هم درته درکوي. یو دلیل درته وایم. اخرج العقيلي عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال ابو رزين يا رسول الله ان طريقي على الموتى زه چې په لاره ځم نو په مقبره تیریږم فهل من کلام اتکلم به اذا مررت علیهم. داسې یو څه خبرې راته وښیه چې زه دې مړو سره وکم چې کله ورباندې تیریږم. قال قل السلام علیکم یا اهل القبور من المسلمین والمؤمنین انتم لنا سلف ونحن لكم تبع وانا ان شاء الله بكم لاحقون. قال ابو رزین یا رسول الله يسمعون. دوی اوري. قال يسمعون او اوري ولكن لا يستطيعون ان يجيبوا لیکن طاقت د جواب نه لري. قال يا ابا رزين الا تردو ان يرد عليك بعددهم من الملائكه شرح الصدور بشرح حال الموتى والقبور. بهر تقدير دا زمونږ د پاره دلایل دي په احادیثو کې نفي د سماع الموتى نشته. په دې څلورم سماع الموتى کې اختلاف دی خو په احادیثو کې ما درته ویل چې نفي د سماع الموتى نشته. په یو حدیث کې نشته. احادیث په اثبات د سماع الموتى کې دي. د مماتیانو دلیل درته وایم 15 منټه یا 10 منټه نورې بس کوم. د مماتیانو دلیل شته کنه د پنجپیریانو چتروړیانو پتریانو شاعتیانو د نفی د سماع الموتا د پاره دلیل شته کنه د نفی د پاره شابسی. نکتی ته متوجه شوی. د دوی مذهب نفی نه ده. د دوی مذهب تکفیر دی. پنجپیریان که دلیل پیش کوي د تکفیر دلیل دی پیش کوي د نفی حواله به ترینه نه منئ. پوه شوئ که تاسو ته ووایئ چې شاه اسحاق صاحب لیکلي په 100 مسائل کې چې سماع الموتا نشته مړی نه اوري نو ټیک ده نه اوري لیکلی. که دی لیکلي چې سماع الموتا مثبتین مشرکان دي دا خو نه دي لیکلي. په دعوه دي دلیل پیش کړ. پوه شوئ دوی د تفاسیرو نه به حوالی پیش کوي. د حضرت عائشې صاحب قول به پیش کوي. د شاه اسحاق صاحب قول به پیش کوي او د دیوبندي د بعضې اکابرو اقوال به پیش کوي. ما درته ویلي چې نافیین هم شته کنه مثبتین هم شته. دواړه طرف ته ښه ډېر اقوال دي خو نفي خو د دوی مسلک نه دی کنه. نو په نفی د دوی دعوه نه ثابتیږي. دا خو زمونږ مسلک شو. مونږ تاسو د نفی دلایل پیش کوي. مونږ به درته د اثبات دلایل پیش کو. زمونږ مذهب به ثابت شي چې نفی هم شته اثبات هم شته. همدا اختلاف زمونږ مسلک دی. پوه شوئ تاسو د نفی دلایل پیش کوي 2000 مونږ به د اثبات دلایل پیش کو 2-3000 دواړه به سره یوځای کو. نتیجه به دا شي چې سماع الموتا اختلافي ده. دا خو زمونږ مسلک شو. پوه شوئ ستاسو مسلک د پاره داسې دلایل پکار دي چې په هغې کې دا راغلي وي چې مثبتین د سماع الموتا مشرکان دي او دا په ګران کې هم نشته. قرآن حدیث فقه تفسیرونه د حدیثو شرحې د علماو په اقوالو کې په یو ځای کې به هم دا پیدا نه کوي چې مثبتین د سماع الموتا مشرکان دي او دا د پنجپیریانو مسلک دی. ښه دوی به داسې دلیل پیش کوي چې په هغې کې د تکفیر نسبت راغلی او دوی پیش کوي د نفی دلایل. نو د نفی دلایل خود دوی د دعوی سره مطابق نه دي. بیا هم د هغې نفی د نفی د دلایلو تحقیق مونږ کوو. د نفی دلایل اجمالی جواب درته ذکر کوم. د نفی په دلایلو کې دوی 3 آیات پیش کوي. انک لا تسمع الموتا دا په سورت روم کې دي. فانک لا تسمع الموتا دا په سورت نمل کې دي. وما انت بمسمع من فی القبور دا په سورت فاطر کې دي. دا 3 آیات دي. دا دوی په دې خپله دعوه کې پیش کوي. خو زه تاسو ته یوه لنډه حواله درکمه. تفسیر حقانی خو به پیدا کوی شئ کنه. د دې حقانی مدرسې والا نه دی لیکلی. پخوانی محدث عبدالحق الدهلوي رحمه الله لیکلی دی. نو په دې تفسیر حقانی کې فرمایلی دي چې د دې دلایلو کې نفی د سماع الموتا ته اشاره هم نه ده شوې. صراحت خو په ځای پرې ده.
پدی آیتونو کی نفی د سماع الموتا ته اشاره هم نه ده راغلې. وګوره تفسیر حقانی د دې آیتونو لاندې. نو چې اشاره هم نه ده راغلې نو څه پکې ذکر شوي دي؟ په دې آیتونو کې اسماع ذکر شوی ده، سماع نه ده ذکر شوی. انک لا تسمعو د دې مصدر اسماع راځي که سماع راځي؟ اسماع. زه اوس داسې تاسو ته وایم چې تاسو ټولو ته زما خام ډوډۍ نشم درکولی، نو آیا د دې معنا دا ده چې تاسو ما خام ډوډۍ نشئ خوړلی؟ زه نشم درکولی خو تاسو خو یې خورئ که نه؟ او تاسو یې خوړی شئ خو زه درباندې نشم خوړلی. داسې ده که نه؟ نبی علیه السلام ته وایي تی نشي وراورولی، نو آیا د دې معنا دا ده چې دوی نه اوري؟ خو ټیک ده، تی نشي وراورولی. زه اوس داسې وایم، زه ټرمپ نشم وجلی، زه نشم وجلی، نو د دې دا معنا ده چې دا نه مړ کیږي، خپله خو مرداریږي که نه؟ خو زه نشم مردارولی. نو انک لا تسمع الموتا نبی علیه السلام ته وایي تی نشي وراورولی، نو د دې نه دا کله لازمیږي چې دوی نه اوري؟ تی نشي وراورولی، د دې نه دا نه لازمیږي چې دوی نه اوري. یعنی دې کې نفی د اسماع ده، نفی د سماع نه ده. پوه شوئ؟ محمد صفدرو کاړوي صاحب فرمایي چې یو درې پروفیسران پنجپیریان راته راغله او په ویما یې د حملې اراده وه، خو اول یې راسره خبرې شروع کړې. خبرو کې ما ته وایي چې قرآن کې سلګونه آیتونه داسې راغلي دي چې په هغې کې دا دي چې مړی نه اوري. ویما ورته ویلي چې دا هم په قرآن پورې په سلګونو دروغ وتړل، قرآن کې خدا نشته چې مړی نه اوري. وایي ولې نشته؟ په سلګونو آیتونه دي. ویما ورته ویلي چې دا په سلګونو دروغ تاسو وایې. نو وایي ښه، موږ به لاړ شو. وایي ما ورته ویلي چې لاړ شئ د خپلو ملایانو نه راوړئ داسې آیات چې په هغې کې راغلي وي چې مړی نه اوري. وایي خو تا ته معلوم دي که نه؟ نو موږ ولې لېږې؟ هغه زموږ ملایان چې کوم آیتونه پیش کوي هغه تا ته معلوم دي. وایي ما وایي ټیک ده، اوس خبره ټیکه شوه، ما ته معلوم دي دغه آیتونه دي. انک لا تسمع الموتا دا یادې وایي او دا یادوم. وایي ما ویلې خدا مترجم قرآن دی، وګوره د دې لاندې څه لیکلي چې مړی نه اوري، که دی لیکلي چې مړو ته یې نشي وراوروي. وایي دې کې خو یې دا لیکلي، انک بې شکه ته چې لا تسمعو نیشي وراورولی الموتا مړو ته نیشي وراوروي. نو ما وایي دلته خو یې لیکلي چې نیشي وراوروي، او ستاسو خو وایي چې نه اوري. نیشي وراوروي او نه اوري دې کې څومره فرق دی؟ نیشي وژلی او نه مړ کیږي، نیشي مړ کوي او نه مړ کیږي، ډوډۍ پې نشي خوړی او نه یې خوري، دې کې فرق شته که نشته؟ نو دې کې خو ډېر فرق دی. وایي د هغوی عقل خبره واخیسته. نو پښتو کې نه اوري او نیشي وراورولی، دې کې فرق دی. نو ټیک د نبی علیه السلام یې نشي وراورولی خو مړی اوري، نبی علیه السلام یې نشي وراورولی. او که تاسو د فصول اکبری قانون پکې پیش کوي چې اسماع متواع دی او سماع متاوع دی، دا لسپیکر یو ماتول دی چې زه ماتوم، ماتول دا متواع دی، ماتېدل دی متواوع دی. ماتولو پسې ماتېدل راځي، د دې پاڼې د شکولو پسې شکېدل راځي، شلولو پسې شلېدل راځي که نه؟ پوه شوئ؟ نو دا سما دا داسې دی لکه ماتېدل، او اسماع داسې دی لکه ماتول. ماتول متواع دی او ماتېدل یې متواوع دی. نو سماع متواوع د اسماع دی. نو چې اسماع نفي شو، ماتول چې نفي شو، نو ماتېدل نفي شي، شلول چې نفي شي، شکېدل نفي شي. پوه شوئ؟ په انتفاع د متواع، انتفاع د متواوع راځي که نه؟ نو جواب دا دی چې متواع خاص دلته نفي شوی. انکه زما ماتول چې نفي شي، نو زما په ماتولو چې کوم ماتېدل مرتب دي دغه نفي کیږي. مطلق ماتېدل نه نفي کیږي، دا به یې مات کی، دا بل به یې مات کی. زه نشم ماتولی، د دې نه دا نه لازمیږي چې دا نه ماتېږي، دا بل به یې مات کی که نه؟ بل به یې مات کی. په انتفاع د متواع خاص انتفاع د عام نه راځي، په انتفاع د مطلق متواع سره به انتفاع د متواع راځي. او دلته متواع خاص نفي شوی. انک لا تسمع په مسله خو پوه شوئ؟ په دې کې خو د سره نفي د سماع الموتا نه شو. خو ما یو څو جوابونه په ترتیب سره لیکلي دي. اول جواب دا دی چې ګوره، د دې آیتونو په تفسیر کې پنجپیریانو ته وایو کوم صحابي، کوم تابعي، کوم تبعي تابعي، کوم مفسر، کوم محدث او کوم فقی قائلینو د سماع الموتا ته مشرکان ویلي دي. د دې آیتونو نه خو به اقلا بالفرض والتقدیر صرف نفي د سماع الموتا ثابته شي، او د پنجپیریانو دعوه یوازې نفي د سماع الموتا نه ده، بلکې دوی قائلینو د سماع الموتا ته مشرکان وایي. دلته چا لیکلي چې قائلین د سماع الموتا مشرکان دي؟ دویم جواب دا دی چې د دې آیتونو نه بعضې نفي د سماع الموتا ثابتوي، ټیک ده دا منو،
بعضی نفی د سماع الموتا ترین ثابتی او جمهور فرمای چې د دې آیتونو نه نفی د سماع الموتا نه ثابتیږي. نو د دې آیتونو په باره کې اختلاف دی چې د دې نه سماع الموتا ثابتیږي که نه ثابتیږي، او همدغه اختلاف زمونږ مسلک دی. دا خو زمونږ دلیل شو، اختلاف زمونږ دلیل دی کنه، زمونږ دعوه ده. د دې نه تفاسیرو کې به اختلاف وګورئ، چې اختلاف وګورئ بس دا زمونږ دلیل شو چې په سماع الموتا کې اختلاف دی. څلورم دا دی چې د دې آیتونو نه سماع الموتا دا ثابته نه شوه چې سماع الموتا شرکی مسئله ده. نو نفی د سماع الموتا هم ترینه نه ثابتیږي، ځکه چې دا درې واړه آیتونه مکی دي. په دې آیتونو کې د کفارو تشبیه ورکړلی شوې ده د مړو سره، چې کافران داسې دي لکه مړي، او د دوی په مابین کې وجه د شبې عدم سماع نه ده. کافران داسې دي لکه مړي، وجه د شبې عدم انتفاع ده. وجه د شبې څه شی ده؟ شبس عدم انتفاع. لکه مړي ته چې خبرې کوي هغه ترینه نفع نه شي اخیستی، نو کافرانو ته چې خبرې کوي دام ترینه نفع نه شي اخیستی. نفع د سماع نه ده، ځکه کافرانو خو سماع کړې ده، هغوی اوري. نو وجه د شبې عدم انتفاع ده. اخیری کې د درس په اخیر کې بس دغه هم دلیل و بل دلیل دوی نه لري. یو څو اعتراضات درته دفع کوم، بیا به مونځ وکړو. پنځه منټو کې درته وایم. دغه خدیر حیات چې وایي، خدیر حیات داسې وایي، دا د پنجپیریانو مشر دی، هغه داسې وایي، وایي چې اردو کې بیان دی، وایي دا مړي تاسو وایي چې اوري یې، نو ما تحت الاسباب اوري که ما فوق الاسباب اوري. دا اعتراض هم د ده نه اورېدلی. نو وایي که تاسو وایي چې دا مړي اوري ما فوق الاسباب، نو وایي تاسو پکه مشرکین شوئ، ځکه ما فوق الاسباب سما د الله صفت دی. او که وایي تاسو وایي چې دا مړي اوري ما تحت الاسباب، نو وایي اسباب ثابت کرو، اسباب ثابت کر. نو زه دې خدیر حیات ته اجمالاً نقض اجمالی پی کوم. نقض اجمالی یو جواب، نقض اجمالی داسې ورباندې کوم چې دا نکیرین چې قبر ته ورشي دي مړي ته، او ورته وایي من ربک وما دینک ومن نبیک، دا مړی دا درې واړه خبرې واوري او جواب ورته ورکوي. دی ما تحت الاسباب اوري که ما فوق الاسباب اوري؟ که وایي چې ما فوق الاسباب اوري، نو دا خو تم منې، نو پکه مشرک شوې د خپلې فتوې مطابق. دا د نکیرینو خبرې ما فوق الاسباب واورېده، او که دا د نکیرینو خبرې ما تحت الاسباب اوري، نو اسباب ثابت کرو. فما هو جوابک فهو جوابنا. اسباب ثابت کا کنه، دلته د کوم اسباب ما تحت اوري؟ د نقض اجمالی پوه شو ورباندې. نقض تفصیلی دا دی چې ګوره، د مرګ په وجه د عالم الدنیا اسباب معطل شو. د عالم الدنیا اسباب معطلیږي، خو د عالم البرزخ اسباب کار شروع کوي. نو دا سما ما تحت الاسباب ده، ما تحت الاسباب البرزخیه لدنیویه. اسباب دنیوی معطل شوی دي، اسباب برزخیه او کار شروع کړی دی. که ته وایي حواله راکه، جواب خو دې خوندور دی. حواله واوره صحیح البخاری اول جلد صفحه 133، باب ما جاء فی عذاب القبر، حاشیه نمبر 1. د دې لاندې لیکلي دي چې دا ما تحت الاسباب ده، او ما تحت الاسباب الباطنیه البرزخیه. ما تحت الاسباب یوري، خو د اسبابو نه اسباب باطنیه برزخیه مراد دي. بل اعتراض دا کوي چې د څومره نږدې فاصلې نه اوري، د څومره نږدې نه اوري چې ته کله قبر ته ورشي، نو د څومره فاصلې نه اوري؟ نو جواب دا چې د قریب نه اوري، د بعید نه نه اوري. ادیرې ته چې ورشي د نږدې نه اوري، او د لرې نه نه اوري، خو د څومره نږدې نه اوري؟ څومره ته چې په عرف کې قریب وایي، چې په عرف کې څومره فاصلې ته قریب وایي، نو د دومره نږدې نه اوري. او کوم ته چې په عرف کې بعید وای، نو دا هم را فاصلې نه ناوري، نو څومره ته چې په عرف کې قریب وای، ها د دومره فاصلې نه اوري. بل اعتراض دا کړی دی چې سماع الموتا، ها اخیری اعتراض دا کړی دی، یو اعتراض چې تاسو ته جواب در کوم. اعتراض دا کړی دی، وای چې ګوره، حدیث کې خدا راغلی دی چې تاسو کله په مقبره تیریږئ، نو چې سلام پی واچوي، نو دا مړی سلام اوري، او دا مړی بیا جواب هم درکوي، نو تاسو یې جواب ولې نه اورئ؟ اعتراض دا دی چې تاسو بیا جواب ولې نه اورئ؟ نو زه په دې پنجپیریانو اعتراض کوم چې کله د مور یا زنانه ډاکټر ته بولی د پچادرۍ کې، او دا ډاکټر ته کینی، ډاکټر لوچ ناستی، او مور او خور پچادرۍ کې ناستی، نو د مور او خور د زنانه ته دا ډاکټر ښکاری، خو د ډاکټر ته ولې دا زنانه نه ښکاری؟ جواب راکړئ، زنانه ولې نه ښکاری؟ چادرۍ کې ده کنه، چادرۍ ته عربۍ کې برزخ وایي، پرده ورته وایي، پوه شوې؟ دا برزخ او پرده کې ده. نو ځکه ډاکټر ته نه ښکاري،
او ډاکټر برزخ او پرده کې نه دی، نو ځکه دی تخکاری صحیح شوم ده. د دنیا د برزخ تعلق د سترګو سره دی، او دلته مړی عالم البرزخ کې دی، د هغې عالم البرزخ تعلق د مړي د ټولو حالاتو سره دی. ته په برزخ کې نه یې، ته داسې یې لکه ډاکټر چې لوس ناستې، نو ستا د ټولو حالاتو نه هغه خبرېږي چې کوم باندې الله خبرېږي، او هغه خو برزخ او پرده کې دی کنه، ټول حالات یې په پرده کې دي، نو د هغه د حالاتو نه ته نه خبرېږي. پوه شوې؟ اسانه جواب مې درته درکړو. د عالم الدنیا د طرف نه هلته حالات ځي، او د هغې د طرف نه دلته حالات نه راځي. سبحان ربک رب العزت عما یشوف.